السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. په خیر راغلی نوی لیکچر ته. نړۍ لیکچر چې زموږ کوم دی هغه دی what is this. دا څه شی دی؟ what څه دپاره استعمالي is this خو موږ ویلی وو چې is موږ سره څه شی دی helping verb دی او this موږ سره څه شی دی demonstrative pronoun دی. خو نن موږ وایو چې what څه ته وایي. نننی سبق په ان شاء الله په دې کې what is this full explain کوو سره د example او full به پې ځان پوهیو، خپل ځانونه هم خپل ماشومان هم. که زموږ چینل هم سره سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز سبسکرایب کړئ زموږ چینل او ویډیو لایک شیر او کمنټ ضرور وکړئ. وټ څه دپاره استعمالیږي؟ کله چې موږ د یو څه په باره کې تپوس کوو د چا نه، یا د یو څه په باره کې موږ ته د څه پته نه وي، د شیزونه که هغه هر یو شیز وي او زه د هغې په باره کې تپوس کوم things چې دا څه شی دی، څه په باره کې ورډ اصل معنی ده څه، نو موږ وایو چې دا څه شی دی. what is this. دا د روم کې ټیبل پروت دی او ټیبل سره چیر دی او بیا په ټیبل باندې چې کوم شیزونه پراته دي د هغې هر یو چیز په باره کې تپوسونه کړي دي. نمبر 1 دوی چې what is this. دا څه شی دی ته دلته وایي چې it is a room. دا یو کمره ده. it is a room. Let's suppose تا نه یو څوک تپوس کوي چې what is this. دا څه شی دی ته it is a book. یا what is this. دا څه شی دی it is a table. یا what is this. دا څه شی دی it is a camera. What is this. دا څه شی دی it is a laptop. What is this. دا څه شی دی it is a pen. What is this. دا څه شی دی it is a finger. Let's suppose a ring په لاس کې دی ګوتمه وي هر یو شیز وي بنګړی دی په لاس کې it is a bracelet. نو سمپل ساده خبره چې د چا نه تپوس کوو چې دا څه شی دی او بیا ورته چې دا شیز دا دی، دا خبرې به نن موږ په دې سبق کې زده کوو. what is this. دا څه شی دی it is a table. دا یو میز دی. what is this. دا څه شی دی it is a table cloth. دا موږ سره ټیبل کلاث دی د ټیبل چې کومه کپړه وي. what is this. دا څه شی دی 3 نمبر it is a glass. دا یو ګلاس دی. what is this. دا څه شی دی it is a spoon. دا یو چمچه ده. what is this. دا څه شی دی it is a drawer. دا یو تراز دی. what is this. دا څه شی دی it is a chair. دا یو چیر ده. what is this. دا څه شی دی it is a towel. دا یو تولیه ده دستپاک چولوی. نو سیمپل تاسو د دې نه بعد خپلو ماشومانو باندې دا پریکټیس کولی شئ چې موږ به د څه په باره کې ورته تپوس وکړو. لیټ سپوز د خپل ماشوم نه داسې تپوس وکړه بوک ورته ونیسه او ورته ووایه چې په انګلیش کې ما ته ووایه چې دا څه شی دی. یا ورله نوټ بوک ورکړه او ورته ووایه چې دا څه شی دی. یا ورله داسې بل یو شیز ورته یاد کړه چې ده ته اشاره وکړه ووایه چې دا څه شی دی. هغه به تا ته صرف اول کوېسچن یې وایي چې فار ایگزامپل what is this. what is this. what is this. بیا ته ته کوېسچن یې کوه بوک ورته وایي what is this. تا څه شی دی وایي. اوس راته انګلیش کې وایي چې دا یو کتاب دی. یا راته ووایي چې دا یو ټیبل دی. ورته ووایي چې دا راته ووایي چې دا یو تولیه ده دستپاک دی. یا دا یو چیر دی. دا یو میز دی. دا یو کمره ده. نو که چېرته ستا ماشوم وکولی شو چې تپوس یې کولی شو او جواب یې ورکولی شو اټس بیټر. که چېرته یې نه شو کولی دا ویډیو دوباره ملټیپل ټایم 2-3 ځل په هغه وګورو په خپله یې وګورو چې تا یې هم زده کړې او ستا ماشومان یې هم زده کړي. خپل هم پرې ځان پوه کړي او ماشومان هم پرې پوه کړئ. که ننني درس باندې پوه شوي وئ نو ضرور سره ویډیو لایک شیر او کمنټ خامخا وکړئ. د نیکسټ ویډیو لپاره السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتہ.